مات بتلاواتك. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. وهاريو خداي دين إسلام هاريو أعمال سين سلام جريات دوستا په هو کې لیکلی شي متعلق خدای سره د الفاظو کې ارشاد کوي دا دین په ټولې دنیا باندې مستتر هر دین په ټولو هر وټ ادیان کې زوروار دین وي دنیا مخ باندې ټول به منی دا سترو کې راغلي کاری حل مشرکون نه ملې مشرکون دا خبره بعد منیا نه خدای نه پړ دی او دین اسلام غالب وي فی جنات غلبا به دین اسلام تکیان پر حزگاه اے قرآن دعوات ہے یہ خدای دعوات ہے فی مک اس کا یہ دنیا مذاہب ادیان انسان وش مری خدای سرا وٹ مکان بیا اسلام سرا مقایسہ وکی سرا اکینوں دن زیاد زوروار دے افراد و حوالے سرا تکاتو بدشے کی زیاد افراد نشتا دے ایکم دن فرو کر دی حکم کا سن مجرمون دی گنہگار دی موجود حلال تر عیسیان دی اغه متعلق قران د سی ان المجرمین د قران دا دواب بس اورن کله سار تر سیګی نن مجرمون روی زمین باندې ټول دنیا باندې اسلامی مملکات قائم شي حکمران به یو عظیم مسلمان و رهنما اسلام وارث وی دا اغه زمانہ د تفسیر کیای کله امام مهدی علیه السلام ظهور وکي انسان کله کی ادا خراب لګا پیسې د حلال تجارت سره ګټي حرام سره و خیران پیږي دنیا با حقیقی عادل نہ ڈاکسی دس عادل نہ ڈاکسی لکا دینا مخ کے ظلم نہ ڈاکسی دا شاک دولی ونتوب دے ہر زوائی کم خالق پناہ غوڑی یوما اشرار و شرنا حبونا فی النار علا وجوههم ہر زمانے ظلمانو ظلم نہ مومنان کا لطان شی بیا با مولا تغبونا کبی زوکو مسا سکار اسلامی ممالک سکار خواند لگوا سکوی کا انسان وہ ستنندراو کی سکون جی کی بیت اللہ دے محمد صدیق علیہ السلام اس سکار تفسیر کی دس رسول ربزا دے یعنی حرمین وہ کی موجودی یا کوئی حالات آدے سے اسلام سر دستے کئی کم اسلام دخنا دی دا اہل بیت دخنا دی اگوی سر دستے کئی نا اگوی نامو توقع نشو ستا ہے لم نکو من المسلین مو المنزون نکوال لگ لگ سا کنجوس و بخیم متوجہ دی مسلمان مولا امام پل تکات رابطہ متوجہ دی سے تکات حاصل کی و در تکات بلبوت باندے خالق باندے اخپل زانو منی معاین کردے مقابلے دی پارا صرف ایران ملوڑ دے مولا امام صلی اللہ علیہ وسلم یو نظام دے دای نظام ولایت فقیح ولایت فقیح آبوئے اخپل زنونا دا امام نکران گنی خدای تیار کو کلا امام روشی مداحکمات امام تا حوالا صلی اللہ علیہ محمد علی محمد مولا اس کلا اس سکار نہ مارا وہ سکار پورا گارم شو بولے میں سوال ہو سناخ کی مخیلی وے سوالوں کو خدایا آرے وہ امام پہ زمانے کی ظہور ناخ کی خیلی دی ظہور کم زمانے کی گی اگر نمخ کی زمانے حالات امامان خیلی دی رسول اللہ خیلی دی رسول ناخ کی ختمی دی خواہ مخابدہ ناخ کی جہنمی وکو اپذیر کی گی دجال خروج دجال ما ترشوی جمعے کی تفصیل بیان کرے ہو ایویس ترگی والا ہوئی ٹنڈی باندی با وزیح نکلی ہوئی صدا کافر دے حاضر کافر دے او دیر غلط منصوبے بو سراوی دا بدترین شرم بو سراوی او دیو تراب ظاہر کے خیر آو سراوی دین مختلف قسم تا توجیحات کش کی گی داشتے کی دیشی خدر جال منصوباوی داشتے کی دیشی خدر جال منصوباوی نشانونا سا ختمی دی اگونا یمنی خروج دے الرغبت پی دنیا خوکسونو کی یعنی یمن نبی یکاس پسی گی دنیا ترابطہ دیر خروج بگوی دا بی مولا پی روکار ہونے دنیا دیر یو بو خراسان پسی گی حسنی سید گوی خراسان انسان دیر نبی یو حسنی سید پسی گی آقا بھئی مولا نصرات غا کری ظہور نمخ کی آیامو کی با برا بزیاد حزن و ملال کی بیت اللہ سر نغدے رکن و مقام منزب مرحوم آیت اللہ العظمہ یو نفس زکی قتلی گی شہیدی گی با ای مولا پیغام بھی روڑے بھی آقا بھی شہیدی گی ایقا سوانی حمری کی لی گی صفیانی خروج بزرگوار
تو شام نہ بدو خارجی گی دا یقینی دے ایمو تب خام خوا شام نہ خروج کلے کہ مولا خلاف مولا بیان خلاف عثمان بن عینہ دا بن نماوی شام نہ خروج کے ایمو محلے کی و ما تو شاہی کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام یخ کا جن گدان دے پختانی تویر سے محمد رضا اخپل و ملگرو سرا ای وزای که روان ده یعنی آقا ایوان کلا ویر روان تاخ بانده ده کپی که ده کپر ایغا گوالو مولا مرگلو نا یو ملگره بیل کو مدیر و طویلا کمیل بین زیاد نمیگی مدر خبر تلکین شد ای وزای که ود روالو بار بار دخرا که ویل بودی کمیل بین زیاد لا اله الا بات اشتاد تا دق زگی بی تو کابر جوڑی گی ای خدای توحین یا که ولو احل بیتو توحین یا که کمیل روزا با تو سل دلی بی ای کفی جماعت ای مولا زیرات منظره نجات منظره ما وختل یو مو کومل سکلا د زوی کی ودرې دو خدای خان امارت الله ذکر ول وستو مولا دې د ایرواز خبره ده مولا دې زوی کوي تو خو مته بل دې واده شه ده مته خپل قبر زای خیلې مو قبر بلال ته جوړي مولا ته خیلې کومل مولا مو نه قبر ته نه ډیر یا شو اگر ته زوی کی خدای زکه سره مولا سو جملې ودی دولت تر کو کومل د خپل دولت یو څه زمانہ روانه ده د دولت نه ور کړې یا خو روان جناتا دخ قبر مانزا یعنی یو دولت مان امور او زی مانزا با اخری وقتی پر محلات جوڑیگی و الزام خدای نیدی نبی جوڑیگی خدای ظلیم دی متویر دولت رکڑی خو عظیم و شان مکانات بوی دولت خدای درکڑ دی خزی کس دیمان تی کلی مرآتون هاری و پور که به یوای واشی شاوی دخ جایی که استعمال که خمس و بسا زکات تون ظروفی هل قریب البعی غریبان پختنه و که اگه شیشی که با وریاشیون هم دیر تبریخی نقدی باسی تبریخی وریاشیون بارتا نقدی بریخی دو این دقیق زمانی نخ کده سقا سرگند شویده سقنه تا تیوی هم مراد خستای شی موبایل هم مراد خستای شی وریا شونا یعنی مشرق انسان موجودی مغرب برای شونا کسی قرآن الفاظ دی مولا ده نخ که کمیل ده خیلی ده کمیل ده نخ پکیگا جهنم که گرمونی وریا ویا از ظاهر که کابر سو وریا دیا وریا با نوی باشا با نگدیوی واسمانه تسیر وانه ده سو وریا شونا با مومین سرا نگدیوی ای ظهور نخ کنا بیم پهلو کسا ای دنیا ایوان نخ کدایا ده جنگدان حالات شیخ عباسی کمی بزرگوا نمو پاتی حل جنان کم کتاب دے دو شیخ عباسی کمی لکھا لے دے اہل بیت و شان کی کتابوں نے لکھا دیر کتابوں نے لکھا لی دی زوائی ای کلا جنگدان و موتی ای اشارہ ای کولا خبر نو پیدا ہم زوائی کلا تنگویش و موتی ای المارے کی کتاب دے اگل اگر روڑا موسیلی نہیں کی دا کتاب اہل بیت و شان کی لکھا لے شوے دے اہل بیت و پزائلو کی بیان دی چار دا معصوم پزائلو کی بیان دی کتاب مرا واخوش تو سیمینی مونی کی دولو موتی لواج سے دے وتی موڈے نہ وٹ سرمایا دے بس دنیا کیا ز سرخرویا مخیرات کیا سرخرویا یعنی کہ مومن دے خپل زندگی خاطر کڑی دے اہل بیت و پزائلو کی اہل بیت و محبات کی زندگی سارب دے آغا با دنیا نسی خوشحال بسی جن کدان کی با مولا کسی مولا با اون رزیوی اہل بیت اون رزیوی او که دنیا پراس ده حرام می گتلی دی یا حلال پیسه حرام که سرب کردی دی خپل دولت نبتایم وی افسوس بکوی زرم ماندی یا ویلتا های افسوس وی ما باندی و آخو بیای افسوس زوی نده در عام زندگی که صحیح و سالم دولتمان یه عقل دو کار کوي دخ ټیم کې پیسې خزوی که استعمال که خی پیسې و گتا حلال پیسې و گتا صلوات واسطه محمد آل محمد محمد